خانو خا غلای لمړی وزیر څه وخت دلته راځي؟ نه مې خوښېږي چې پتا ما ورته ووسم. کېدی شي د ازادۍ لپاره یو عمر په تمه پاتې شي. یعنې تاسو غواړئ دلته ما زنداني کوئ؟ څنګه داسې کېدی شي؟ ته ډېر په زړه پورې انسان یې. رئیس اولې دې ورسره ژمنه وکړه. بله، لار مې نه درلوده ماماتي، ته نور آرامه شه. وروره لږ پاتې و چې وینیسم. خبر شوم جاهد، اندېښنه مه کوه. په اصل کې باید تاسو زما پر ځای ناست وای. او ما له تاسو نه زارت اخیستی، خو یوه تېروتنه وشوه نو څه وکړو؟ ومې نه شو کړی چې دا کار به کوم. ته څوک یې چې له ما سره ځان برابروې؟ راته ووایه. ولې مې ځان له تا سره برابروم؟ زه خو د دولت خاوند وم که نه؟ او تاسو هغه کسان یې چې ما د رسنو کې ګمارلي یاستئ، همداسې نه ده؟ هر څو یې دا چې ته دومره دولت یادوې که نه، وروستی خدمت دې چې دولت ته کړی ویې وایه. کوم څوک چې ستا امر لاندې کار کوي نوم یې راته ووایه. له تر ټولو نږدې کس نه یې پیلوم ښاغلی لومړی وزیر. ما له تاسو نه یوه پوښتنه وکړه، درته مې ویله چې استعفا ورکوئ، له دې کارونو نه لاس وباسئ، ځان مو وژغورئ. خو پولاد علمدار دې هر څه نه وژغورلی. ته چا مجبوره کړی به چې دا کارونه وکړې؟ شرم دی، دا خبرې نورې پرېږده ښاغلیه. فکر کوم چې ته دولتي ادب نه لرې که څنګه؟ آرون فیلر، شامل که کونتار کم یو. تاسې له هر چا نه چې کرکه لرئ که نه ښاغلیه، او باید همغه ته ورشئ چې زه مستاسو امر لاندې ووسم. خو په رښتیا هم غواړم تاسو ته یو زحمت درکړم. د پولاد علمدار غوندې خیال پرستان نشي کولی دا دولت مخته یوسي ګرانه. رئیس، زه نور نشم کولی چې صبر وکم. که همدا اوس یې له منځه یونسم نو زه به لیونی شم. اوس مونږ ورته یو ماماتي. دای هارد مای هارد، با دوم رسانه ایده نواشنام، باش بری ازیلا. پا دوزخ که خو حلوانه ویشی،
نو تواله دومره بیړه لري دیو په وړاندې دوه کسان ځواني ده بی غیرت تو وای وای د یو کوچنی ماشوم قاتل هم د ځوانۍ خبره تو د غریبو ښځو قاتل یې ارسای زه پوهیږم چې زما پوښتنو ته ثواب نه راکوې کومو پوښتنو ځواب درکوم له تا نه به ثواب پوښتم یوه ورځ به دې له مشرانو نه پوښتنه وکړم ستا د کفارو مشرانو نه خو تا نور ژوندی نه پرېږدم نه رئیسا دومره زر نه مړ کېږي هو ماماتي زه د ده رزیل درې سوه جوکې ورته ورماتوم پاسېږه درته وایم پاسېږه مقه زما ماموش دی پام دی لاس واشو پام دی لاس تاس ما په مور باندې دست وکړې کنه خو تا اوس هم ګرځېدلی شې لاو ته پام دی پخو ته سکه به جاهده شپېلي مه کوه هڅه کوم چې غږ پورته نه شي هڅه مه کوه څو میاشتې کېږي چې زه د دې غږ په تمه یم پرېږده چې وایي ورو تر اوسه نه دی مړ شوی مامت تر اوسه نه رئیسا شاهد اوسا ما مې په ژمنې وفا کړې ده شاهد یم رئیسا ډېر ځل خودکشي کړې اختیا هم مونگ تنبالی وکل مونگ آقا و نشونی ولی دانو سر زرد دی ما مخ که مویلی تنبالی وشو دو کس و یو کس و نشونی ولی زماماتی چیزونه وقتشو هر چیر تا چه لارشه ز خبریگم پوش بی با استانبول کیو زای در توایم ماما تی ما تیو کرد لرون که موبایل را چادر تیلیفون که بیر آیسا آل پرت باید مشرانو سر خبری وکی در سوی ده مارک پاره او ده امریکا ده ناکامی پاره رئیسا دا ټایپ ولی نه روښانه کېږي همداسې جوړ شوی دی ماماتي ښه سمه ده رئیسا موټر ودره او زه کښته کېږم بله آلپره یوه شېبه رئیسا باید د تلیفون کوډ فعال کړو ووایه رئیسا اورم یې
موش لقبر سرخخ کرایسا کلا چه مرشوی بیا بده خخ کم ماماتی دو اجال با کلا را رسی گرایسا کلا غی می چې زویرا نشی یم ما ډای ډوډی هم نخورم تاسو ولې په خبره نه پوهیږئ د درمل خوړلو وخت مې راورسید مور جانې له درملو نه مخکې باید ډوډی وخورې زما درمل می زوی دی ګوره درمل دې مخرې مور جانې هم داسې بده زویم وګورې که په لاره د خبره واوري کېدای شي چې په غصه شي پام کوه چې زوی ته مې څه ونه وایې سمه ده درمل می راکړه لورې په وږي کې ډنه خوړل کېږي سمه ده راکړه ډوډۍ هم راته راکړه مقصد زوی مې خفه نه کړي سمه ده Thank you.
څه کوې؟ کلارې کېناستم، ته څه کوې؟ نو چېرته کېناستې؟ تا ته یې څه یو ځای کې کېناستم نو لکه چې کور ته نه رسې پوله ده. لیلا، څومره پوښتنې مه کوه. ښه، سمه ده، پرېږده یې. اوس هم هلته یې؟ هو ګرانې. ښه، سمه ده ګرانه، د خدای په امان. زیاد خایسته دل دور جانی خواق ده شلو مارا با لاسی کار با میسنگ نخواهی البته چی خواق میشو مراسم کلدی ده بلنی کار در تراورم ده نزیفی مور لپارا بم تفریشی ده بلنی کار تا مور تراورا قناتا مور که ور تا وای چی مور جانی تلک چیز ما کارونا نگوری او مارا با دیره داریگم ده تا چی نداریگی لوری کده چا خواق نشی وای نخلی ده د نور د خوشحالی لپاره دا کار کوي که څنګه لوري یا که خدای تا ته دا استعداد درکړی چې ترې سمه ګټه واخلي او خپل وخت هسې تیر نه کړي د دواړو لپاره عمره وه زه غواړم چې نور هم زما دا کار خوښ کړي کوم څه چې مې کړي هېڅکله مې د نورو لپاره نه دي ترسره کړي لور جانې هر څه مې یوازې د خدای د رضا لپاره ترسره کړي دي که ته په همدې نیت داسې کارونه وکړې نو د انسان روح هم ده هم دې کاغذ په څیر ستا صنعت ته ګوري هغه کوم څه چې خدای خوښ کړي که نه نو انسانان یې هم خوښوي خدای ډېر لوی پاچا دی خدای په هر څه باندې ښه پوهېږي ته صبر ولره لور جانې خیرت خدای لور جانې چېرته له خیره لږ تازه واخلم عمربه له باندې نه خو مو کوم څه نه دي پکار نه لور جانې ته مې د زینب لور نندارتون ته راځې همداسې ده هو هرو مرو راځم هسې نه مې ورسره ژمنه کړې ده د اوس لپاره خدای په امان مونږ مرا شو غلی سره نوالی نه ژوند دی وسی خاص سمه ده با او نجیف امور پدی پوشی چیزه دلته ما ندواره با پغسه شی خاص همه دوا شورتا وای نو کورتا ولی رانغلی آف ارسوی مرشو تنگا زانی ده کلکه نلانده و خورسا شکر خدایا خانو تا در سویل پر خپایی چی کورت نرازی کنه؟ زم مور سره نشم مخامخ که ده لیره ز در درد نشم زغم علی دانو تو مانه لری مور دی تاگرم نبولی هاگوی پا قسمت بندی باور لری هاگوی نه ز هغه به شرف هم مړ شو ولاړ نه باید هر څه شوي ول تا د خپله هڅه وکړه پوله ده څه چې کېده هغه خو وشو که نه
ته نشې کولی تیر شیانو ته بدلون ورکې، خو کولی شي چې راتلونکي ته بدلون ورکې. که مې د مور درملنه وکړه نو زه هر کار کولی شم. که د نظیفې مور په قسمت کې ښه کېدلی که نه، نو هرو مرو ښه کېږي. هر کار مې چې له لاسه وشي کوم یې، خو که دای په قسمت کې چه ښه نه شي که نه، نو نه ښه کېږي که هر څومره هڅه م وکړو. آه لیلا، ته مې هم د پلار په څېر خبرې کوې. دا به ښه خبره وي چې د راتلونکي په اړه فکر وکړو. پوله ده، زه درته هم دا وړاندیز کوم. زه به هم ټول عمر دلته نه یم، یوه ورځ به خپل کور ته ځم. مور مې د ورځپاڼې انځور خوښ که نه؟ د انځور په لیدو ډېره خوشحالېږي. خو ایشې ته وایي چې اوسیلې بیا یې خپور کړي، که ولیکي چې دوی له یو بل سره واده کوي که نه، نو بیا به وګورې چې څه کېږي. نو یو ځل مې غېږ ته راشه، کیدای شي کوم څوک منظور واخلي او ورځپاڼې ته یې ولیږي. بښنه غواړم ګرانه، په کوم ځای کې دی چې الف ته دې واده وړاندیز کړی و، زه دې وړاندیز نه منم. خو یوازې ستا د خوښې لپاره، یوازې دوه دقیقې. بدرنګ، په یاد دیدی یو ځل مخکې زه او ته د الف سره دلته راغلی و؟ هو، ولې په یاد مې دی؟ دومره چې هغه وایي چې زموږ ځای دې راتنګ کړی و. والا څلور کسه و که نه، د حکمت ورور د لاسه نه ځایېدو. حکمت خو مې هېڅ نه په یادېږي پختی. لرې شه پوله ده، ډېر بد انسان یې. کامپیر درته راوړم؟ پنځه کاله شو چې زه کامپیر نه خورم. آها، آفرین. نو ځکه خو ښکلې شوې. تا دې هم خپله څېره بیخي بدله کړې ده، ډېر ښایسته شوې یې. سمه ده، سمه ده. که بل څوک پیدا نه شو تا سره واده کوم. زر کوه که نه، بیا درنه ځم. که نن شپه رانغلم؟ نه نه، راځم. مور مې راته په تمه ده، هسې نه مې هم زړه دلته تنګ شو. او بل غواړم چې پلانونه مې جوړ کړم. غواړې چې درسره پاتې شم؟ نه نه، اړتیا نشته. دیوان سال پاره معلومات شته؟ هم دلته راځي. د فیلر سره ملاقات کړی دی؟ هو کړی دی. فیلر زما پیغام یې ترلاسه کړی دی. اون سالم خرڅوي؟ نه نه، خرڅوم زه، وروستی چانس ورته یم. ته ولې اون سال غواړې؟ زه کولی شم چې په ډېر اسانۍ سره هغه د شورا رهبر کړم. لافې مه وهه کشف غلو، یوه ورځ به دې د همدې خبرو لپاره له منځه ویسم، پوه شوې؟ په دویمه ورځ به د شورا له غړو سره جنګ وکړي. اون سال په ټول عمر کې داسې یو کار نه کوي. زه هېڅکله لافې نه وهم، قاتل کې هر څو یم لاره لري. ودې ویشتې لافې دې وویشتې. په پولاد څه وکړو؟ پولاد به پرېږدو چې د ارسوی په مړي مصروفه واوسي، چې په شورا باندې حمله ونه کړي. وروسته هم ته د ارسوی وسلوال پوز په لاس کې واخله، سمه ده؟ ښه، نو د حامد سره د اړیکه څنګه ده؟ له حامد سره جوړېږم. دننه راشه. اون سال راغلی؟ هو، راوی غواړه. اون سال جانه، د یو بل سره مو وپېژندل؟ ډېر کمل یو بل سره وپېژندل. څنګه یې کاشف وغرو؟ له تا نه خفه یم. ولې؟ زه دومره شکنجه شوی یم، ته کولی شې له هغه نه په دوه دقو کې مخنیوی وکړې. ته لا خفه کېږي، باید چې مننه وکړې. که نه نو وژنې دې، پوه شوې؟ ښه، نو ستاسو خفګان زه ختموم، پوه شوې؟ د فیلر سره وغږېدم، ورته مې وویل چې کمپیوټر تاسو ته راوړي. دا مې هم وویل چې د شورا رهبري زه په واک اخلم. هغه څه ویل؟ زما بریالیتوب یې وغوښت. تا
تاب انچه غواړی او رستلا دیم گورم شورا دی پولاد دی امر لاندی دا زسنگا کولاش مغا خپل امر لاندی را بلوم نخپل قدرت بخودلو سرا راکا راکا خدای دلتان رازی شی ورور جانا دیر تگای شمایم پا خدای دارو دیشا ماما زلفقار خانه تو نوالی چه شی نخوری؟ زی پا ویاری و پیالا خواگا قهوت کم دست شی پا ویاری چکی؟ ززا بابا یو سوشی بی ورست ماتا بخش شیرا کهی دا اغی پی ویاری چکم ای زوانی مرگا تا پیسی نلاری کنا؟ خوګه کومه عبادتګا جوړای کنه نو بیا لاش په خپل پیسو جوړه کا پیسې به زه درته درکم په پور ستا په پیسو جوړوم زیزا لا حول ولا قوت الا بالله تا څنګه زما دي پیسو شانی ولیدا مونږ سره دوستانی پوښوي کته زما کوم څه وغوړې کنه نو زه درکوم هیڅ کومه سوزه نشته ته نو والی نه پوهیږي ځواني مرګه زما پیسې خو حلال نه دي کنه که غوړې لګ به په پور باندې درکم درکوم که وای زم که مار و هم سامه ده خوب پیسې درته درکوم رښتیا وای ماما لا او دا کینې په ځای د دې قمار بازی مې یوازې مثال ورکه وګوره زه ستا حرامې پیسې درته حلالوم څومره ښه خلک هلته عبادت کوي دعا به درته وکړي او ته به دعاګانې واخلې د خلکو نه زه هیڅوک نه لرم چې تاسو ورته دعا وکړي ماما نو موږ د په نزل کې نه راځو لاټو ته دعا ته اړتیا نه لري سامه ده توبه توبه ززا که چیرته ته ایرانه کې کنه نو بیا ززم د مراد نه غواړم اوس د خپل کس پیدا که کنه ورشه دغه نه واخله ورشه ورنه واخله دغه نه ولې واخلو ماما هغه د خیر کار کولی شي مونږ یې نشو کولی که څنګه سمه ده ځواني مرګه زموږ په کلي کې جومات نشته کنه که دلته جوړ شي نو ډېر به ښه شي په خدای سمه ده په دواړو سترګو زه یو لوی جامع جومات جوړوم سمه ده نو ما ستا خیرات ومنه خو جامع جومات به زه جوړوم ته لاړ شه د عبادت ځای دې جوړ کړه ززا زر لیرې مصرف لري زموږ دوه سوه زره په کار دي خیر نو ته ځه لاړ شه او دوه سوه زره ولګوه سمه ده نه ملګریه داسې نه کیږي باید میلیون راکړې سمه ده ژمنه ده خو که چیرې هر سوی ووژل شي که نه نو بیا پیسې درکوم ښه سمه ده تاسې ټول شاهدان یئ د یو میلیون ډالرو ژمنه یې وکړه وبګورو چې د هر سوی تر مرګه د امریکا پاتې کیږي او که نه ځواني مرګانو دا ډالر خو به تر ابده نه یي که نه وبګورم ذوالقفار خانه ښاغلی ماماتی چیرته دی خیرات خدای حسنو زه غواړم لاسونه ښکل کړم مبارکي ورته ورکړم راشه راشه دغه لاس ما لاس دی ښکل یې کړه ښه نو ته ولې د ماماتي لاس ښکلی هغه چا چې هر سوی وژلی دی زه یې لاسونه ورته ښکلومه بابا اورهانه ته ورشه زما قهوه راته راوړه زه مو وغوله ولام داسې ده که نه ته پوهېدی چې هغه رازیر وژل شوی دی نه داسې نه کیږي زه په دې څه پوهېدم زه له تا سره یو ځای رانغلم ته د لیوني په خبره باور کوې که څنګه ارهانه قهوه ماهوه ما تیاراو پوه شوې ورور مې راغی زما ګران وروره هېڅکله د خدای مه شرموه هېڅ چاته دې خدای مه احتیاجوه تل سر لوړی واوسي هغه رازیل دی ووژه هم داسې فکر وکړه زمری زمری راشه زما غېږ ته مهرباني کینئ ماما ته داسې نه چې بیا په دروغ وژل شوی ته خو ډاډه یې که نه ارسوی خدای دې دغه لو دا کور وران کړي زما یو میلیون پیسې دې وخوړې احمقه
ولی زنی وقت هدیری تورسو ازخش مرگ پیادی زیز کلا نهی رو اپس وانه که زرک تا خونده و ادل تمه ادم الگره لیدو ترتلو هر کلمه چه دل تخبل مرگی وینم کنا نو مرگ را ترا پیادیگی پولا دا دولت ها و ملتیز کلا بی خوانده نپتی که که کار سمرا کافرانس مونگ پولانده پلانو نجور که اوس نو سی آی ای سر مامله کولشی هاگه مامله کلچه تر سر که دلا هماغه مامله بیا با بیزایش منی وکی اده هزار ور سر پدی رو مهم و موضوعات مامله شفیده در شیطان سر مامله که دیشی کسنگ علا شیطان سر مامله که دیشی ازاکا چه شیطان پا خبلا وادا وفا که بی خو که دیشی ادوی ده سلو جمنو نا بایوی جمن وفا ہو کی امونگ ده پمن زنی خطیست که بزنگر توگا پسوریا که دوران دیزیو که چه حکمات لا باید بدلون ورکو ابل ادا چه وائل مونگ خدیل تسویه کو نوزکا مونگ سا فکر که بو مونگ باید جگره تا اجازه ورنکو چه سوریه تا وغزی کی نوخ پلی و رستای حسی باید وکو سامده دا خدای واحل و اسرائیل و گختن هم منی؟ هره ایس، او سام، دهنه منی چه جگره دا اسرائیل و لخوار هم است شوی خود فلسطین لما سالی نسترگی نپتی بی دا اوز لپار حضا که چه خینات ورکو خوصی مالا تروسا دا داسی او وزیاد از غمال و ورطیان نلدی زمانگ مسلمانان دا اسرائیل و پوال که کدی، اغوی با منگ تره تسلیم کی؟ دا رئیس کسان پدی حضا که دی، اترسو دا اسرائیل و دا لیزون ورطا پاک کی دا منزنی خاطیز نوای پلان اپا ترکیه او اسرائیلو که امکان نلری یعنی یا بزمونگ سر پریکیگی یا هم دا اسرائیلو زا فکر که ام لدین او روستا باغوی کخخ وکی بیای و منافق پیدا کی اصحانوی جگره بام هم داوی پولا دا کنسا چه توای لدینم خطر نکدی اتاس فیه اوازی پا وجلو نکیگی لاغوی سرا در طولو پا خلاف اسناشتا دا چه دا خلکو پا منز که دخمنی رامنسا کی هر کار که بلشی او که دشی دا کار و ام کی نو پا خانه گلادیو دا اسرائیلو پلاس کده هم دست دا احو دیر خوا مونگ نکم ثبوت پری خیده او نمو کم سکری دی ایزاد خانه زباد سخوات را غلی وای خود زمانه مخکی را غلی که نمهربانی وکا کم وقت دلی دلی چو مک دولت زن تر را غوخته هر کلا مک دولت تورزو پوشوه دولت اوز حقا پخوانه دولت نده پاتی ایزاد خانه او نم تاغون نکن پخوانه کار کون که پاتی دی او نم حقا پخوانه وقت پاتی دی دولت ده کده چه نروانه غونده ده کلا منزم لاشه نو پز مکا که رخی پاتی بیام دست ده کنه ایزاد خانه ارسوی اغلو بیکو وجل شو خبر شوم چه تاست ده پولاد علمدار ده سیوری لنده کار کوی پولاد در تپر ناو رستوری نخار کوی ده پولاد نم پرتا کما خسر چی نپایدا نکڑا کچنگا کانا نا آغو ده ارسوی ده لاس لنده کار نکابا از خویم زموگ ده مجلس غری سنگا چه مکسر دی لطا سر ندی خوز مکوا کالا دی اشر پلاس کده کوا کولی شی اشر تا قنات برکی لپات کسانو سر غگیگم او هم دارنگ کچر تا خود غوختی ولی تا سر کار کبم خیرات خدای کما غنده لاری بولا جانا نن خوزمونگ رسمی رخصتی ده کنه از مونگ میلیو راز ده ده یو منافق پاره دوم را فکر کوای دیر شرم ده ارونو از خوی از کرانه خوش آلیگم از که ما خوز یان وکر خانو پشوان که دیو زل خو کار کرده غمی ده ای ززا پاسانه ده خیر کار نکوی سخبر ده کما تا که خانه جوڑه وی زست تاله کار خواخ شو دل از یتونی که کارونو پتم لکه خونزه ای روخ تونونه د یتیمانو لیلیا د یتیمانو خوندی زای هر نوم چې ورته اخلی وای اخله که نو تاسې غواړئ چې دولت کارونه ززا وکړي که څنګه زه خو زه د سرو زرو غر نه لرم که نه
بیا و نو چې نمې ویلې ابراهیم پام دې وخت وکي باز زام ورشي او پام کا وکنه جوړه پرې کاوه دښمنان دې دمړشي خدای دې نه کې چې ذوالقفار دې ووجل شي تر اوسه خو لا ډېر ځوان دې په خدای وروسته له دې باید زموږ دښمنان ووجل شي همداسې نه ده ښاغلیا بیا و نو چې درته مې نو ویلې ابراهیم زمونږ تر ټولو لوی دښمن زمونږ زوم دی پاری ته زمونږ په منځ کې څه کوې وروره کولی شم له تاسو سره وغږېږم نو بیا دننه راشه دا ځای دې خوښ شو که څنګه غواړم د لیلا په حکله در سره وغږېږم زه په دې اړه څه نه لرم هر کار یې چې وکړه ښه یې وکړه یعنې ته غواړې چې لیلا له خپلې دندې نه وباسې که هغه وغواړې نو ارومرو به دا کار کوي دا اوس له دې کارونو سره تړاو نه لري تر کومه چې زه پوهېږم ایشا له تاسو سره مینه لري د لیلا سره بخیلي کوي دا چې له ما سره مینه لري نو بیا یې ولې دا ونه ویل چې زه په پولاد علمدار مینه یم که غواړې ورته یې ووایې نه نه ایشا زما د راتګ نه خبره ده څه ورته ووایم زما سلام پرې کوه بله دا چې ورته به وایې وروسته له دې د لیلا د عکسونو په ځای زما عکسونه چاپ که سمه ده ځکه چې موږ سره واده کوو فکر ته زه خبر شوم چې ته زکات نه ورکوې لاسونه دې په جیب کې خو پیسې نه راباسې په یو میلیون پیسو دا کار نه کیږي ماما تی جانا زه سلو انجنو ته سبق ورکوم هغه هم له سر نه تر پایه پورې په تاسو کې تر ټولو ډیر خیرات زه ورکوم په ما کار مه لرئ ښاغلی فکرته ښه نو یو خوی فارغ شو که نه ما خو تر اوسه د یوه دیپلوم هم نه دی لیدلی ابراهیمه تا له کله لیک اول زده کړی وروره چې ډیپلومو ګورې او وی پیژنې ماما تی ریښتیا وایي ښاغلی فکرت خلاصېدل نه لري ګرانه زه ډېر شوقي انسان یم که د انجونو لیلیا جوړه کړي نو زه درسره یم په دې شر چې نمونه به یې زه لیکم که نه نو زه بېکاره نه یم پوه شپې ښاغلی فکرته ښاغلی زما مالي وضعیت دومره ښه نه دی اوس ته ذوالقفار ته یو میلیون پیسې ورکړه بیا به یې زه درته درکړم هو درکوم یې زه یې له تا پړسېدلي نه رومرو اخلم ته خو پوهېږې چې د دې دومره پیسو پیدا کولو لپاره د څومره خلکو ژوند ور نه اخلم پوهېږې او که نه پوهېږې ښه نو که وغواړې که نه سمه ده خو د نورو په وینو څنګه کولی شم چې جومات جوړ کړم توبه توبه خانو خاغلو واغلو از من کار خلاص ده تاسو کولی شئ چې لاړ شئ تاسو موږ نه څه غواړئ بارش جانه پردی نه دی زه یم راځم پلار ته دې زما سلامونه کوه ورته وایه چې کاشف غلو بارش یې ووژه څوک چې زما په امر کار نه کوي همدا به یې برخلیک وي ورته وایه پوه شوې هلکه خو وروره لمونه کومه تېروتنه شوې ده که څنګه راشه راځه بارشه ته تېروتنه کوي